الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، لتفسير بدي مباركة دورك منغا بسورة البقرة كي لغيو أو بسورة البقرة كي منغا يوصل بينزل ويختم نمبر آيات ترسيد له، او بدي آخرين آياتونو كي موضوع قبلي روانه چې الله سبحانه وتعالى قبل بدل کړه د بیت المقدس نه کعبه ته، بیت الله ته مخ کوي. همغه چې بار بار الله دا خبر بدی کړی دا چې دا مسله ګرانه ده، نو ځکه بار بار کړی ده. او بدی آخرین آیتونو کې الله سبحانه وتعالى دا خبرم کړی ده چې اهل کتاب تم د دې خبرې پته لري چې راوي په کتابونو کې د خبرې تذکیره وا چې آخرینی پیغمبر قبل چې هغه کعبه خود زد او تعصب دلاسه دوی دا خبره پټه ساتي او کوي نه. او الله دې دومره زديان دي کده دوی ته هر قسمه دلیل او هر قسمه نخوت او معجزات او خو دې ستاده قبلي تابعداري نه کوي. دا غینه بعد الله سبحانه وتعالى وی یوصل شپږسل وختو نمبر آیت کې أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين آتيناهم الكتاب هغه کسان چې موږ ورته ورکړی دی کتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم پیجنی دا پیغمبر لکه څنګه چې پیجنی خپل زامن. دومره غوی ته پته لري چې دا پیغمبر په حق دی، لکه څنګه چې خپل زامنو ته پته لري چې دا زما زوی دی، دغه شان ته دی پیغمبر هم پته. او عبد الله ابن سلام رضی الله عنه چې دا د اهل کتاب یو غټ عالم او بیا مسلمان شو، دبه دا خبره کوله زما دی په الله قسمی چې زما بخپل زوی کې شک کې دی چې مور به خیانت کړي، خو په دې پیغمبر کې زما شک نشته. وی په زوی کې می شک راتلی شي چې مور به سره خیانت کړي، خو دې پیغمبر هغه حقانیت ما تخکارلې چې دا حق پیغمبر دی. بعض علماء وی په يعرفونه کې دا ضمیر چې د کعبه ته راځي د قبله ته، چې اهل کتاب دا قبل پیجنی لکه څنګه چې دوی خپل زامن پیجنی، د پته چې مسله ودی شي. وَإِنَّ فَرِيقًا مِّنْهُمْ لَيَكْتُمُونَ الْحَقَّ وَهُمْ يَعْلَمُونَ او یقینا یو ډله د دوی نه خامخا پټي حق لري او حال دا چې وي بوي. دا خبره ځان سره پټه کړې ده، حالانکه او ته پته لري چې د اخرینی پیغمبر قبل هم د کعبه الحق من ربك حق ثابت استاد رب د طرفنا فلا تكونن من الممترين نمکیگا د شکون کنا. دیږي دوه خبرې، یو ولی الله دا خبر دیږي کوي نو غره دې لپاره چې کله نه کله یو داعی حق بیانې مخالفین ډیر زیات شي، یو طرف نه خلاف کیږي بل طرف نه کیږي، او څوک د کنزلی کوي او څوک بدر دی او څوک وایي او څوک ټکي. نو داخلي شک اندګي پیدا شي چې زګور په دې مسله کې خطا یې مګر دور مخالفین می پیدا شي. نو دیږي کو ته الله وی چې ګوره حقم دغه دې ته چی پی دیمه خبر دی چې پیغمبر خو چرته شک نه کوي، خو الله دا نصیحتونه په دې کې چې دې کې درس ته زمونږ د پاره. دریمه خبره ده چې الله دا نصیحت دې لپاره کوي چې اے پیغمبر دا کومه طریقه چې ستاده مضبوط یقین دې ستا او شک نه کوي، نو په دې طریقه باندې مضبوط اوسه، چرته شک ونه کوي. کله کله سره نصیحت دې لپاره هم کوي، لکه یو سره 15 وخت مونږ کوي ته بیا مونږ په ټیم کوا، نه دی مطلب دا نه چې دې مونږونه نه کوي، مطلب دا دی دا کومه طریقه چې ستاده نو دا مضبوط راونی سره مونږونه هم دغه شان کوا. نو دیږي کتنا مطلب دی چې پیغمبره دا کومه طریقه چې ستاده وغه شک نه کولی، نو په دې طریقه مضبوط وسو شکونه چرته ونه کی. ولكل وجهة هو موليها
او د هر چا د پاره یو مخه ده چې هغه مخړونکی دی هغې ته. دې ځکه الله دا خبره کوي چې د هر قوم د پاره یو طرف دی چې هغې ته توجه ده. نو څوک درمسال ته مخ کوي، څوک بیت اللحم ته، څوک بیت الشرق ته. هر مذهب ولا ځان له یو قبله جوړه کړې ده کنه. نو زمونږ قبله کومه ده؟ هغه د کعبه ده. فاستبقوا الخيرات، نو د یو بل نه مخکې شئ نیکیانو ته، نیکو کارونو ته د یو بل نه مخکې شئ. او مقابله په دې کې پکار ده. په دنیا کې سره د یو بل سره مقابله نه کوي، ځکه به سلفو دا وي د دین مشرانو وی چې څوک تاسو په دنیا کې مقابله کوي نو د دنیا رواله او غزار کوته، او دې څه وایي چې به سپک شینو کې ګورځي چې سره مقابله نه کوم. مقابله وکاو په دین کې وکاو چې څوک په دین کې مخکې کی، څوک په نیکانه ډېری کوي، څوک به جنت ته رسي، څوک به د الله رضا حاصلوي. أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا، هر ځای چې تاسو نور به ولي تاسو لره الله ټول کوم ځای کې چې الله به مراجمه کوي. او بیا په هغه ورځ پته ولګي چې د خلکو چې کم طرفونو ته مخ کوو او عبادتونه کول چې څوک پکې په حق وو. إن الله على كل شيء قدير، یقینا الله پر سبندی قدرت لرونکی دی. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام، او د کم زینه چې توزی نو واړوه مخبل طرف د مسجد حرام ته. تاکید دی بار بار دیږي کې د فائدې لپاره دا خبره یاد ساتئ. کعبه طرف ته مخ کول لازم دي که کعبه ته مخ کول لازم دي؟ کعبه طرف ته، او چې نږدې نو بیا کعبه ته، او چې څومره لرې کېږي نو بیا دا ګرانېږي چې بالکل به ته د کعبې ته مخامخ کېږي. اوس د دې خلکو قبله مثال کې مشرق والا شو یا مغرب والا شو، د دې یو طرف ته چې قبله ده د طرف ته کعبه په دې طرف ته، خو نور خو دوی دې نشي ویلی چې کعبه موږ ته بالکل مخامخ ده، بالکل نه، بالکل نه مخامخ، خو دا د کعبې طرف ته. او چې بیا نږدې نو بیا به ورته څه کې، بیا به ورته مخ کې، بیا به بالکل د کعبې ته مخ کې. ته حرم کې مونځ کې د کعبې طرف نه، کعبې ته به مخ کې، ځکه چې ته نږدې. او چې لرې کېږي نو بیا به طرف ته مخ کې، چې به کوم طرف باندې کعبه ده هغه قبله ده. وَإِنَّهُ لَلْحَقُّ مِنْ رَبِّكَ، او یقینا دا حق دې ستا د رب د طرفنا. وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ، او نه دی الله بې خبره د هغه عملونو نه چې تاسو یې کوئ. وَمِنْ حَيْثُ خَرَجْتَ فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ، او د کوم ځای نه چې ته وځې نو واړوه مخ خپل په طرف د مسجد حرام. وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطرا، او هر ځای چې تاسو نو واړوئ مخونه خپل په طرف داغې. لئلا يكون للناس عليكم حجة، دې دپاره چې نشي د خلکو په تاسو باندې څه دلیل. څومره خوږه خبره وی د دې لپاره چې نشي د خلکو لپاره په تاسو څه دلیل. دلیل خلکو کې اشاره چاته ده؟ اهل کتابو ته ده. که تاسو قبلې ته کعبې ته نه مخ کوئ، دا اهل کتاب به بس خپل کتابونه روالي وي به چې په دې کې خو ویلی شوي دي چې د آخري پیغمبر قبله به کعبې او دې خو هغه طرف ته نه مخ کوي، نو بیا به په تاسو باندې حجت او دلیل د هغوی جوړ شي. نو بیا به وایي چې دوی په حق نه دي، ځکه که دوی په حق وي نو زموږ پیغمبر خو دا خبره کړې وه موږ ته، او دوی پې عمل نه دی کړی، نو دا هغه پیغمبر نه دی هغه اخرنی. إلا الذين ظلموا منهم، مگر هغه کسان چې ظالمان دي د دوی نه. ظالمان الله وایي چې په یو طرف کې تاسو نه پرېږدي، که تاسو دې قبلې ته مخ هم کوئ نو هغه ظالمان بیا هم ګوره تاسو نه مني، بس پکې داسې دي.
نو دا بس خو به وایي چې وګوره د پیغمبر په حق دی ځکه خو دغه طرف ته مخکې زموږ په کتابونو کې شتي، خو دا بس بیا هم نه مني. موږ ته یو ملګري خبره کوله چې څوک نه مني، وی ما خپل پلار ته صفت وکړو د یو عالم سلفي عالم قرآن او حدیث منهج دغه، وی ما ورته چې د ډېر حق پرست عالم دی او د ده بیانونه اوره، ته د تاویل ماویل اورې او دې ته پروت یې چې ته صفات دي نه اوره. نو وی ما ته وایي چې دا دومره غټ عالم دی نو دې د عربو ته ولې دا حق نه بیانوي چې دې موږ ته بیانوي. وی قدرتي خبره چې یو څو ورځې بعد هغه شیخ چې دی هغه زموږ استاذ او محترم شیخ غلام الله رحمتي صاحب تاسو ټول پیژنئ، مشهور عالم دی، ناغله بیا عربو په دې دمام کې په یو جمعات کې د صحیح بخاري دوره خو دی او صحیح بخاري پڑھاو. دا غیر پر شیخ صاحب دلته راغی نو ما والد صاحب ته چې شیخ صاحب دلته راغلی او عربو ته صحیح بخاري پڑھاوي، ته وی دی عربو ته حق نه بیانې. ما ته وی چې دا دومره حق پرست عالم دی او دومره تکړه عالم دی، د خپل خلکو ته حق نه بیانې. نو په یو کې دی نه پریدي، کته دا حق پرست یو دی عربو ته ولې نه وي، کته چې عربو ته وي نو د خپل خلکو ته ولې نه وي. نه الله وی چې بس ظالمان دي سې دي که تاسو د کعبې ته مخ هم کې خو تاسو نه معاف کوي او تاسو منی نه. فلا تخشوهم واخشوني، نو مېریږئ داغونه او یریږئ زمانه. وليتم نعمتي عليكم، او د دې لپاره چې زه پوره کم نعمتونه خپل پتا سبحانه. الله وی دا زه غواړم د تاسو له غوره قبله در کوم زم چې د نعمتونه پوره شي پتا سو. د الله غټ نعمت ته چې دومره غوره قبله موږ لره کړې ده رب العالمین دا غوښته. ولعلكم تهتدون، او د دې لپاره چې تاسو ته نیغه لار ملو شي. دینه د ثابت شو چې د قبلې د بدلېدو بل فائدہ دا ده چې هدایت ته موږ ورسیږو، هدایت موږ ته ملو شي. نو په دې کې دا فائدہ شو چې څوک کعبې لراشي مکې ته راشي او دا سړی منیب انابت پکې الله ته حق نصیب کوي. دا زیاده هدایت ته دلته خلک راشي نو هدایت واخلي. د ځان سره کجوري او زمزم وبم رواني کړي خو د ځان سره هدایت هم وړي. دا ځینې چې خلک راشي نو دې ته خوشاله چې کجوري راوړي دي او زمزم وبې راوړي دي او کنه زمزم وب کجوري خو څه غټه خبره نه. خدای ته پوښتنه وکړي چې هدایت تی راوړي دا غزینه کنه الته دې سوولې دو سدي ونلې دو دې سي درګاونه شتي او کنه د بدعت او خرافات تشتی کنه کم چې زموږ په ملکونو کې د ته پوښتنه پکار دي. دا به زموږ د خلک دې دغه ته خوشاله زمزم دې ګلاس وبوته او کجوري وته خو دې وې د مکې نه راوړي. نو دا زیاده هدایت ته چې چا په ځل کې انابتي الله ته هدایت نصیب کوي. كما أرسلنا فيكم رسولا منكم، پورا کول د نعمت دي سيدي لکه څنګه چې موږ را لېږلې دې پتا سو کې رسول تاسو نه. دې ځکه الله دا خبره کوي چې د کعبه مثال سره لپاره قبله کې د نعمت پتا سو پورا کوم دي سي لکه څنګه چې ما تاسو ته د غټ نعمت درکړې دی هغه د چې پیغمبر می پتا سو کې درلېږلې. نو به دې ځکه بل فائدہ رسول منکم پیغمبر تاسو نه. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم بشر دی نور نه دی تاسو نه. نو موږ ولې نور یوسو تاسو نه مطلب یعنی تاسو انسانانو د جنس نه. نو بدی کې په خلکو باندې رد شو کوم چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته نور وای. رسول صلی الله علیه وسلم ذات نور نه دی، د رسول صلی الله علیه وسلم صفت نور دی. په صفت او په ذات کې څه دی فرق دی. رسول صلی الله علیه وسلم نور دی مطلب د هدایت رڼا ده، الله له هدایت ورکړي. خو د رسول صلی الله علیه وسلم ذات چې دی هغه نور نه دی، انسان دی. دا کوم خلک چې د نور وای کم عقل دي. د رسول صلی الله علیه وسلم وای د رسول صلی الله علیه وسلم د بیبیانو سیرت د رسول صلی الله علیه وسلم د بیبیانو سیرت مونږ بیانو. نو بس صحیح ده ته خو به پړ شو چې بیبیانو ولا ثابته نو بیا خو د نور نشو بیا څه دی بیا بشر دی. رسول صلی الله علیه وسلم د خوراک آداب چې خوراک کو بیا خو نور نه بیا خو بشر دی.
رسول صلی الله علیه وسلم وی بدیږي کې غوسه شو، رسول صلی الله علیه وسلم بدیږي کې خوشاله شو، رسول صلی الله علیه وسلم وخندل، رسول صلی الله علیه وسلم ستړی شو، رسول صلی الله علیه وسلم وده شو، رسول صلی الله علیه وسلم زخمی شو. دا ټولې خبرې به کوي، په اخر کې بیا وی نور دی. او دا خبره کول چې رسول صلی الله علیه وسلم د الله د نور ټوکړه ده، نو دا شرک کول ولیاذ بالله. ځکه چې د الله د نور ټوکړه شو چې زه اوس کاغذ راولم، کاغذ دوه حصې کم، نو دا کاغذ د دې کاغذ حصه ده، ټوکړه ده، نو دوه یو شان دي کنه. نو بیا مطلب دا شو چې الله او رسول دا ولیاذ بالله بالکل یو شان دي، ځکه چې دغه د نور ټوکړه ده. نو دا غلط عقیده ده. رسول صلی الله علیه وسلم بشر دی، خو د دې انسانانو نه هغه غورواله ورته به دې میلاو شوی دی چې الله ول پیغمبري ورکړې ده، او بیا په دې پیغمبرانو کې غوره پیغمبر دی. نور د ذات په حیثیت هغه او موږ یو شان یو، هغه انسان او موږ هم انسانان یو. خو په خپل وي په منځ کې یو پیر خطا شو، بیا په اخر کې د صحابه کرامو ته وی زه ستاسو په شان بشر یم، انسان یم، نو که چېرته ما نه هېرېږي نو ما ته رایادوئ. دا واضح دلیل دی. رسول په خپله دا خبره باندې نو به دې ګرد شو په خلکو باندې. ښه دا پیغمبر به کوي څه کارونه، داسې آیتونه موږ سره مخکې تېر شوي دي. یتلو علیکم آیاتنا، چې لولي به په تاسو باندې آیتونه زمونږ، ویزکیکم او پاکوي به تاسو لره، ویعلمکم الکتاب والحکمه او ښیي به تاسو ته قرآن او سنت، ویعلمکم ما لم تکونوا تعلمون او خیب تاسو تاغس چې تاسو به نه پوهیدئ. فاذکرونی اذکرکم، نو یادوئ ما زه به یادوم تاسو. یعنی الله وایي چې دومره ډېر انعامات مې درله درکړو، دا دومره ښایسته قبله مې درله درکړه، پیغمبر مې درولېږو، قرآن او سنت مې ته واضح کړو، بیا خو ما یادوئ که نه. الله وایي چې ما یادوئ تاسو به یادوم. یادولو مطلب دا دی چې کله موږ الله یادو نو الله به موږ داسې یادوي چې موږ به خرابوي نه، زموږ مرسته به کوي په هر وخت کې، زموږ دنیا او آخرت به ښایسته کړي. خو دا هله چې کله یو انسان الله یادوي، او د الله یادول یعنې د الله ذکر کول دی. واشکروا لی ولا تکفرون، او زما شکر وباسئ او ناشکري مه کوئ. چې دومره نعمتونه مې درکړو بیا خو شکر وباسئ او ناشکری. دا د مؤمن صفت نه دی. اوس د دې آیتونو بعد به الله سبحانه وتعالی د دې امت تربیت کوي او دوی ته به نصیحتونه کوي په دې روانه آیتونو کې. ناولنې نصیحت ده، یا ایها الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاة، ای ایمان والو مدد غواړئ د الله نه په صبر کولو او په مونځ کولو سره. دې آیت موږ سره مخکې تېر شوی دی. الله سبحانه وتعالی دغه خلکو صفت کړی او دا طریقې ورته ښوولې چې په تاسو مصیبت راشي نو مرسته د الله نه داسې غواړي چې صبر کوئ او مونځ کوئ. په انسان باندې دوه حالات، یا خو د راحت حالات یا په راحته ده، نو په راحته کې به شکر وباسي. د لږ ساعت مخکې آیت دا 152 نمبر آیت کې الله دغه وایي، یا به پتا مصیبت نو مصیبت کې به صبر کوي او هر طرف ته به ته خیر وي. که شکر دی وایستو یو نیکي ده، که صبر دی وکړو یو نیکي ده، او په هر وخت کې ستا کامیابي ده. بیا ان الله مع الصابرین، یقینا الله ملګری دی د صابرانو. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات، او موای په بار دا غچا کې چې وجل شوی دی په لار د الله کې چې دا مړی دی. کله چې د بدر په غزا کې بعض صحابه کرام شهیدان شو، نو خلکو دا خبر وکړه چې پلانې مړ شو، د دنیا د مزو خوندونو نه محروم شو. نو الله دا آیت نازل کړ چې دا مړي د عامو مړو په شان مه ګڼئ. دیزی که الله دا نه دی ویلی چې دیسی مه وایئ چې دا مړي دي، دا مطلب نه دی. ګوره مړي خو هغه دي، په دې ورسېدی که نه چې یو سړی د الله په لار کې مړ شي نو مړ خو دی، خو دیسی مه وایئ چې دا دیسی مړي دي لکه څنګه چې دا عام مړي دي.
دې مو وای او په دې کې دا فائدہ چې موږ د جنت او د جهنم گواهی در چا لپاره نشو ورکولی زموږ د عباس وی زه اوس په مزې کې جنت کې به دمه شوی وی تا د چا وجه جنت کې وی دا خو د علم الغیب خبرې دي او د بعض مبارک وي اوس به د پته لګېدلي ورغلی وی نو تا د چا وجه جهنم ته ورغی او پته به ورته لګېدلي دا د غیب سره تعلق ساتي زمونږ عقیده هغه د منهج دا دی چې د نیک انسان دپاره د الله نه ډېر امیدونه ساتو او په ګناهګار انسان باندې یریږو د عذاب نه خو حکم نشو بیانولی فیصله نشو کولی چې دا سړی جنتي دی او دا سړی جهنمي دا زموږ په لاس کې نه دی د هغه چا مبارک وایو چې قرآن او حدیث کې راغلي ابو لهب کوم ځای کې دی جهنم کې دی ابو جهل جهنم کې دی فرعون جهنم کې دا گواہی چې د جهنم کې د یا الله ور کړی یا پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره بیان کړي صحابه کرام په کوم ځای کې دي په جنت کې دي بلال رضی په جنت کې دي ابوبکر صدیق په جنت کې دي عمر ابن خطاب په جنت کې دي دا موږ په دی وایو چې دا خبره شریعت نه دي ثابته راوړته خو موږ د ځان نه چا مبارک حکم نشو کولای دویمه خبره دا باز خلک چې څوک د الله په لار کې مړ شي نو دې یو پلانې شهید شوی دی حالانکه په کار دا دی چې خلک دې وایي چې پلانې ان شاء الله شهید شوی کله وړي او پلانې زمونږ د الله نه امید دی چې شهید شوی وي او پلانې مړ شوی د الله دې ول شهادت درجه ورکړي دې څه به وایي چې تا دې وایي چې شهید شوی دی نو شهید خو لازم الله به الله یې بخي نو ته حکم بیان کو فیصله دی واوروله چې دا سړی شهید شوی دی اوس یو سړی دی او جاسوس دی او د مسلمانانو په صف کې لګیا دی او خخ کولی غټه ګیره ده شکل یې بالکل د مسلمانانو او لباس یې دغه مړ شو ته به څه بیا پلانې را شهید شوی ځکه حدیث کې راځي چې رب قتیل بین الصفین الله اعلم بنیته چې کله کله یو سړی به د کافرانو او د مسلمانانو په مقابله کې د جنگ به د دوانو دیو پکې مړ شي الله ته د نیت پته نیتونو باندې خو بزرو باندې الله علم دی ځکه امام بخاری په دې باندې بابم تړل دی باب لا یقال فلان شهید باب په بیان د دې کې چې دې سمونه چې پلانې شهید دی ځکه چې ته چې پلانې شهید دی نو بیا خو بس الله بخله دی کنه نه ته به دې چې پلانې ان شاء الله شهید دی کله وړي شهید کله وړي پلانې زمونږ امید دی چې شهید وي پلانې الله دې کی چې شهیدی پلانې الله دې ول شهادت درجه ورکړي په دې کې بل فائدہ فی سبیل الله په لار د الله کې دا صحیح jihad دی چې انسان د الله په لار کې jihad کوي د رسول صلی الله علیه وسلم ذکر ته پوښتنه چې سړی د طاقت خو د پاره یو سړی د خپل قوم د پاره قبیله د پاره لګي یو سړی دې لپاره چې خلک زما صفاتو کې په دوی کې کم یو د الله په لار کې رسول صلی الله علیه وسلم یوم نه دی د الله په لار کې هغه من قاتل لتكون كلمه الله هي العليا د الله په لار کې هغه چې دې لپاره جنگو کې چې الله دین زور ورشي د الله په لار کې بل احياء ولكن لا تشعرون بلکې دوی ژوند دي مگر تاسو نه پوهیږئ ژوند دي په کوم ځای کې برزخ کې برزخ کې ژوند دي مخکې آیت راشي په سورۃ العمران کې احیاء عند ربهم ژوند دي په کوم ځای کې د الله په خوا کې پنيز درب دا غوي دوی ژوند دي خو دې چې ژوند نه دي لکه څنګه چې زمونږ دا دی چې زه ته قبر ته ودرېږم د قبر نه راوځي او د خلکو حاجتونه پوره کوي نه ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع او خامخا من به امتحان راولو بتا سو باندې په معمولی شي سره من الخوف ديرنا والجوع دلوغنا ونقص من الاموال او كم والد مالونو والانفس ود نفسنو والثمرات او كم والد ميو در الله خبرنا مطمئنوسا الله سوی ولا نبلونکم خامخا به امتحان راځي
نو بیا بس چې خامخا راځي د الله خبره نه شک پکې نشته نو بیا به جزا فزا نه کوي ولی رالو مصیبتونه ولی غریبی ده ولی نیستی ده ولی دا دی ولی دغه د قصې بنک د امتحان برازي پتا راځي ذکر الله سوی وبشر الصابرین او زیر ورک صابر خلقو ته صابرانو ته زیر ورک سوکتی الذين اذا اصابتهم مصیبه هغه خلق دی کله چې ورسیږي غوي ته مصیبت قالوا نغوي وي انا لله وانا اليه راجعون یقینا منګ د الله او یقینا خاصغت واپس کیږو د مؤمن شان مصیبت وته ورسی چې څنګه وته مصیبت ورسی نو د ذکر وي انا لله وانا اليه راجعون خدلته مصیبت عام دی چې کله او ته سړوي مانه چا غلا وکړه ته انا لله وانا الیه راجعون هغه سمړه خو نه راشي زموږ خلک زر دي سمړه خو نه راشي زموږ د عوامو دا مطلب دی چې دا انا لله وانا الیه راجعون د مړي لپاره بس مصیبت چې ته ورسي مصیبت هر قسمه مصیبت دا انا لله وانا الیه راجعون لکه ته چې وې را پلانې الله دی وبخول مړ لويش نو د الله بخانی ته خو د ژوندۍ محتاج دی او د مړو ته محتاج دی دا زموږ د عوامو ذهن جوړ شي چې انا لله و انا الیه راجعون به د مرګ په وخت کې او د الله دی وبخي دا بچاته وي مړو ته به دی خلکو به الله ورکی سره دي دغه کې دی اولئک علیهم صلوات من ربهم ورحمه دغه کسان بدوی باندې سناګانی دی له طرف درب د دوی نه ورحمه او رحمت دی الله له طرف نه دوی ته تعریفونه دي سناګانی دي شاباسه دي واولئک هم المهتدون او دغه کسان هم دوی لار مندون کړي ان الصفا والمروه من شعائر الله یقینا صفا و مروه د الله د دین د نخونه دي एकदम خبر صفا مروه ته وړي نو ولي ځکه چې صفا مروه په کوم ځای کې دي وی قبلی سر خوا کې دي کنه کعبه سر خوا کې دي نو ځکه الله به دغه ځای کې تذکرہ کوي په حدیث و چې مشرکان دو بوتان یخودي په دې صفا مروه کې چاته نمونه معلوم دي اساف او نایله د دو بوتانو چې یو سړی دی او بل زنانه نو بیا دې بعضو مسلمانانو په ځل کې دا شکونه راتلو چې منګم په دې صفا مروه کې زوره زو مشرکان بم کړو دغه دغه سره مشابهت راغی چې هغه به دې بوتانو لپاره منډي وایي د الله د آیت نازل کو فمن حج البيت واعتمر نسوق چې حج بیت الله کوي یا عمره کوي فلا جناح عليه ان يطوف بهما نو نشتیس ګناه بد باندې چې زیرا زی بمنز د دې دوانو کې الله وی چې دغه سوچونه مکوي مشرکانو نیت جدا او تاسو نیت هغه جدا لري تاسو خو الله لپاره کوي ومن تطوع خيرا او چا چې په خوشالۍ سره نیکی وکړه فإن الله شاکر علیم یقینا الله قبلون کې دی او په دې شاکر مطلب دا چې الله قدردان دی د عمل قدر کوي تلک سو کې ولادت له ډیر صدر کوي مستعمل الله نزه کوي إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى یقینا کسان چې پټي هغه څه چې نازل کړي دي موږ د ښکار دلیلونو او د هدایت د خبرونه من بعد ما بيناه للناس في الكتاب ورستو د دین چې موږ هغه واضح کړي دي د خلکو د پاره په کتاب کې دي کو سرټنه د خلکو ته چې کوم هدایت الله د پیغمبرانو په ذریعہ لګل دی او د هدایت ته خبري او حکمونه او د دین د مسلې پټي او خلکو ته نه بیانې هغه خلکو ته الله رټنه ورکړي چې د يهود او نصارا دي او مسلمانانو تم د خبره ده
په دې زموږ په دې امت کې هم داسې مولیان شته چې هغوی د حق پټ کړی دی، د هدایت ته خبرې پټې کړي دي. نو تا ته به ښه صفا وایي ما ته پته دی چې دا مسله داسې ده، خو لکه دا خو ټکی پکې شته، نو د خو نه بعد بیا ډېرې خبرې دي. خو زما دا مزدوري به خرابه شي، خو دا خلک به راته وایي چې ته مخکې ولې نه وي، خو دا خلک به راته وایي چې ته بې مذهبه، خو دا خلک به راته وایي چې ته وابي، خو دا خلک به راته وایي چې ته دین دی بدل کو، خو دا خلک به راله بیا دانې نه راکوي، دا خلک به راله بیا چاندې نه راکوي. نو د باو سره دا یری کوم خلک چې حق پټوي د هغوی سزا څه ده؟ اولئک یلعنهم الله، دغه کسان لعنت وی الله په هغوی باندې، ویلعنهم اللاعنون، او لعنت وی په هغوی باندې لعنت ویونکي. د معمولي سزا ده. لعنت مطلب دی الطرد والابعاد عن رحمة الله، د الله د رحمت نه لرې کېده. نو چې الله په خپل یو سړی د خپل رحمت نه لرې کېده به څه کامیاب شي؟ إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا، مگر هغه کسان چې توبه ویسته او خپل عمل برابر کو او ښکاره کړي خبرې. توبې طرف ته ترغیب دی، خو درې کاره به کوي، توبه به وباسي، خپل عمل به برابر، او کومې خبرې چې پټې کړي وي هغه به راښکاره کوي. فاولئک اتوب علیهم، نو دغه کسان زه توبه قبلومه د هغوی، وانا التواب الرحیم، او زه ډېر توبه قبلونکی مهربانه یم. ان الذین کفروا وماتوا وهم کفار، یقینا هغه کسان چې کفر یې وکړو او مړه شو په داسې حال کې چې کافرانو، اولئک علیهم لعنة الله، دغه کسان په دوی باندې لعنت د الله دی، والملائکة والناس اجمعین، او د ملائکو او د ټولو خلقو، خالدین فیها، همیشه به دوی په دې لعنت کې، لا یخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون، کم بنکړې شي د دوی نه عذاب او نه به دوی ته مهلت ورکړی کېږي. وإلهکم إله واحد، او لایق د بندګۍ ستاسو یو معبود دی، لا اله الا هو، نشتی حقدار د بندګۍ سوا د هغه، الرحمن الرحیم، چې عام مهربان او خاص رحم کوونکی دی. او د دې ځینې الله خبره توحید ته واړوله چې خلکو مسله خو د قبلي بیان شوه، مسله د صفا مروه بیان شوه، د حق پټونکو سزا بیان شوه، اوس یو مهمې مسلې ته الله وایي راشي چې هغه د توحید مسله ده. نو ستاسو معبود اله معبود ته وایي چې بندګي کېږي هغه یو دی، او نشتی د هغه نه علاوه حقدار د بندګۍ. معبودان خو ډېر دي، خلکو جوړ کړي دي که نه، څوک بت ته معبود وایي، نو څوک قبر ته معبود وایي، څوک پیر او ولی ته معبود وایي، څوک پیغمبر ته معبود وایي، څوک کاڼو ته معبود وایي، څوک څه کوي څوک څه کوي. الله وایي معبودان خو ډېر دي، خو حقدار د بندګۍ هغه صرف یو الله دی. او د دې نه بعد به الله سبحانه وتعالی په دې دعوه باندې چې الله یوازې د بندګۍ حقدار دی، اته عقلي دلایل به اوس په دې باندې بیانوي. هغه دا دي: ان فی خلق السماوات والارض، یقینا په پیدایش د اسمانونو او د ځمکه کې. د دلایل ته کې سوچ کوئ. ګوره الله وایي زه حقدار د بندګۍ د دې د لاسه یم چې دا ټول کارونه زه کوم.
واختلاف الليل والنهار او په بدلیدو د شپه او ورځ کې والفلك التي تجري في البحر او پاغه کشتو کې چې روان دي په دریاب کې بما ينفع الناس په دې وجه چې فائدہ ورکوي خلقو ته وما انزل الله من السماء من ماء او باغ کی چرالی گلی دی اللہ دبرن سوبا فاحیا به الارض بعد موتها بس راجوان دکر اللہ دا غیسر زمک ورسلو دا وچوالی دا غینا وبث فيها من كل دابا او خوارکڑی دی بدی زمک کی ہر قسم زناور وتصریف الرياح او پاڑولو راڑولو دا سلی والسحاب المسخر او باغ وريز کی المسخر بين السماء والارض چې زوړند د پمنځ د اسمان او د زمکه کې لآیات بدی ټول خبرو کې خامخا نخدي لقوم يعقلون دا غچا د پر چې د عقل نه کار اخلي دا دلائل دی په دې خبره چې الله یک یوازې د بندګۍ حقدار دی و دې خیدا قسمه خبرې د باباګانو ولزه دغه باباګانو چې دا کارونه کړی ځکه الله وایي مخکې باید راشي په روان درسونو کې هذا خلق الله دا پیدایش دی چې الله کړی دی فارونی ماذا خلق الذين من دونه نو مشرکان تاسو د خپل معبودانو سوخه یې کنه چې هغه پیدا کړی توس دلائل واضح الدلائل خو چې بس الله د چا عقل بن کینه د ماشي وزر نشي پیدا کولای د مچ وزر نشي پیدا کولای کمچ تي شی وتختی کماشي تي شی وتختی الله وي دغه نشي رانیوي او دیو ته پراته وس الله وي چې د دومره دلایل دي او بیا هم ګوره باز خلک دي دلائل تقولي نسوي الله ومن الناس من يتخذ من دون الله اندادا او باز د خلقنا غسوق دي چې نسی سوا د الله نه شریکان دغه دلایل به اثر نه کوي بغوی باندې او دومره به خپل شرک کې نه نوتی دي چې دې ته ګوري يحبونهم كحب الله منکی دا غوی سره پشان د مینې د الله څنګه مینه چې الله سره کې مشرکان هم ګوري د الله سره مینه کوي او زموږ په ملکونو کې چې کوم مشرکان دي او قبر پرستی دوی د الله سره مینه کوي کنه کوي ها کوي خو الله وی څنګه مینه چې دوی د الله سره کوي د سیمینه د معبودانو سره هم کوي کوم چې دوی جوړ کړي بلکې باز پکې دي چې دي چې دومره مینه د الله سره نه کوي څومره چې د دې معبودانو سره کوي ټول قسم ورکو د الله په نوم خپه اسانی سره په الله مې قسم دروغ بوي به ته ته پیر بابا په نوم قسم وخوره وي تباکه نو دې کې دا واضح شو چې د پیر بابا سره محبت هغه د الله سره د محبت نه زیات دی دا خبره صحیح ده که غلطه ده د بابا په نوم کې دی نشي چې به دروغ قسم وخوره د الله په نوم باندې خوري خو محبت ډیر شو دا سره کار خو الله د مؤمنانو حال بیانوي د چې نن سبا خلکو په وابیانو باندې مشهور کړي د غوی حال الله بیانوي موحدین چې الله د توحید لپاره خپل مری پرې کولای شي خپل جسم ټوکړي ټوکړي کولای شي خو الله سره شریک نه جوړي هغه سکی والذین آمنوا او کسان چې ایمان راوړي دي اشد حبا لله ډیر سختی په مینه کې د الله سره دغه حال دی یعنی دوی چې کوم محبت د دې خپل معبودانو سره کوي کنه الله وی هغه د دوی د محبت نو زیات محبت زما سره کوي ولی دغه څه وجه ده وجه دغه ده چې مشرک چې دی کنه د ډیرو معبودانو سره مینه کوي نه مینه تقسیم شوی ده د لوی ځوان سره به مینه کوي د پیر بابا سره به کوي د شلګزی بابا سره به کوي د بل سره به کوي د بل سره به کوي نو دا ډیر شي دي کنه بیا الله سره به مینه کوي مینه تقسیم شوی ده او دا موحد یو د رب العالمین سره محبت کوي نو دا مینه به سم مضبوطه مینه
الله دې موږ په دې باندې قائم او دائم لري او الله دې موږ له مرګ په هغه وخت کې راولي چې موږ په توحید او په سنت باندې مضبوط یو او الله دې موږ له مرګ په هغه وخت کې راولي چې الله زموږ نه راضي. ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب او کچرت پوی دی کسان چې ظالمان دي اذ يرون العذاب کله چې ویني دوی عذاب لره ان القوة لله جميعا پدې خبره چې بشکه قوت ټول د الله دی وان الله شدید العذاب او بشکه الله سخت عذاب ولدي. د دې مطلب دا دی یو مطلب دا دی کچرته وسلی دلې وي دي ظالمانو مشرکانو ظالمان مطلب مشرکان دي ځکه چې شرک غټ ظلم دی کچرته وس دي ظالمانو مشرکانو خپل حال لیدلې وي چې دوی ته بسنګ عذابونه ملويږي نو دوی به دا خبره منلې وي چې طاقت ټول د چا دی د الله دی الله خو دې سخت عذاب ورکړي نو شرک به نه کړي. یو مطلب دا دی. بل مطلب دا دی که پویدې د ظالمان خلق بدی خبره چې ټول طاقت د الله دی او الله سخت عذاب ورکوي نو دوی به چرته شرک نه کړي خو دوی بدی خبره نه پويږي او بدی نه دي رسیدلی که چرته دوی بدی خبره رسیدلې نو دوی به شرک نه کړي. خکه څوک دا وایي چې الله خو سخت عذاب ورکوونکی دی اوس د مشرکانو کې که څوک دا وایي چې الله خو سخت عذاب ورکوونکی دی خو زمونږ د باباګان شتي کنده به د قیامت پر زمونږ د عذاب نه بچ کی نو الله خبره کوي اذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا کله چې به بیزار شي هغه کسان چې تابعداري شوي ده د کسانو نه چې هغوی تابعداري کړې ده قیامت پر ورځ به داسې کېږي نو ستا به څه مرسته وکړي خو به تا نه ځان بیزاره کړي تابعداري چې چا شوي ده یعنی مشران هغوی به ځان بیزاره کړي د هغه چا نه چې تابعداري وله کړې ده یعنی کشران اب موږ تاسو پیژنو موږ تاسو ویلو چې زموږ بندګي کوي لکه دا کوم خلک چې یا رسول الله مدد چغوي یا علي مدد چغوي یا فاطمه مدد چغوي آیا پیغمبر وته ویلو چې دې کوي آیا علي رضی الله عنه فاطمه رضی الله عنها هغوی دا عقیده خو نه الله هغوی به بیزاره شي دا چې دوی په ډېر نازي کنه چې پلانې بابا به موږ خلاص کی او پلانې سیب به موږ خلاص کی الله هغه به خپل بیزاره شي ورأوا العذاب او دوی بعذاب ویني وتقطعت بهم الاسباب او ختم بشید دوی بمینس کی تعلقات هر سبا ختم شي نبي بدا کشران سوی وقال الذين اتبعوا او وی باغ کسان چې تابعداري کړی ده تابعداري کړی د مشرانو هغوی وسوي لو ان لنا کرا ارمان چې زمونږ د پاره دنیا ته یو واپس وي چې موږ دنیا ته واپس راغلی نو سجل بم کوله فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا نو موږ به هم د دې مشرانو نه جدا شوي لکه څنګه چې دوی نن زمونږ نه جدا شو نو په دنیا کې خو د موحدینو ډېرې چغې والي چې جدا شي او ځان بیزاره کې وسوي چې دنیا ته واپس شوي بیا خو دنیا ته واپس راتلو څه فایده نشته كذلك يريهم الله أعمالهم هم دغشان الله ورخيدوي تعملون ددوي ولي حسرات عليهم دپار دافسوسنو پدوي باني وما هم بخارجين من النار او نبدوي راوتن کی دور نئی اوس الله دا خبره خو بیان کړه چې تاسو به توحید به منئ او رد شرک الله وکړو خو بل قسم شرک به الله وسرت کوي او هغه ده چې د مشرکانو به بعض شینه حلالول بعض به حرامول د ځان نه نو دا هم شرک دی کنه او دا به د دې ښه تفصیل به په سورة الانعام کې راځي بعض څاروي په زنانو حرام کړي بعض څاروي په سړو حرام کړي د بعضو څاروو بچي حرام کړي نو الله دې ځکه په دغه خلکو باندې مرد کوي يا أيها الناس اي خلقوا كلوا مما في الأرض حلالا طيبا
خورئ د هغه شیزونو نه چې په ځمکه کې دي حلال او پاک. یعنی مطلب دې چې دا شو چې یو شی حلالول یو شی حرامول دا ای خلکو الله وی زما په لاس کې دي. ولا تتبعوا خطوات الشيطان او مروانيږي په قدمونو د شیطان پسې، شیطان په وسوسو پسې، دغه په خبرو پسې، په شرکیات او خرافات بدعیات په دې پسې مزه. انه لكم عدو مبين یقینا غستاسو د پاره ښکار دشمن دی. انما يأمركم بالسوء والفحشاء یقینا حکم کوي تاسو ته په بدی او په بے حیايي سره. شیطان خو دغه غواړي، خو شیطان موږ ته بخپله چې تویلي چې داسې وکړي، اواز یې اورېدلی تاسو، نو څنګه موږ ته حکم کوي؟ په وسوسو اچولو سره بے حیايي طرف ته موږ راکاږي، د بدۍ طرف ته موږ راکاږي. وان تقولوا على الله ما لا تعلمون او دا چې تاسو وایي په الله باندې هغه څه چې تاسو پرې نه پوهېږئ. یعنې په الله باندې دروغ جوړ کړئ، شیطان دا غواړي. نو اوس یو شی الله حلال کړی دی او ته یې حرامې، دا په الله باندې دروغ شو که نه؟ الله نه دی حرام کړی ته یې حرامې، یو شی الله حرام کړی ته حلالې، دا په الله باندې دروغ شو. شیطان هم دا غواړي. وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّبِعُوا مَا أَنزَلَ اللَّهُ او کله چې ویل شي دوی ته تابعداري وکړئ د هغه څه چې نازل کړي دي الله. دې ځکه الله د مشرکانو دلیل بیانوي چې مشرکانو ته کله دا وویلی شي چې تابعداري وکړئ د ما انزل الله، او ما انزل الله کې دنه قرآن او حدیث راځي، تابعداري وکړئ د څه؟ د قرآن او د حدیث. نو دوی سوي قالوا وی دوی بل نتبع ما الفینا علیه آباءنا بلکې منګه تابعداري کوو دغه طریقې چې موږ پرې موندلي دي خپل مشران. دی دلیل دی. موږ په چا پسې روان یو؟ مشرانو پسې. اولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون ایا اگر کو مشران د دوی چې نه پوهېدو په هېڅ او نه په نیغه لاره وو، الله بیا ورپسې روان یې د دوی جواب هم دغه بیا ورپسې ځو. تفسیر قرطبي کې او امام ابن عطیه، ابو حیان او الوسی رحمهم الله دې ټولو دا خبره لیکلې ده. وی دلته خو په مشرکانو باندې رد دی، خو په دې کې رد دی په هغه مقلدینو باندې کومو ته چې قرآن او حدیث پیش کړی شي، نو هغوی وایي موږ په دې باندې عمل نشو کولی، موږ د مشرانو په لار روان یو. او نن سبا زموږ په ملکونو کې دا متعصب مقلدین دا ښه ډېر دي چې هغوی د دې سره کار نشتی چې الله څه وایي د الله پیغمبر څه وایي. دا غوی کار د دې سره دی چې زمونږ کتاب سوی، زمونږ امام سوی، زمونږ مولا سوی، زمونږ مذهب سوی. او دا څومره ظلم دی او څومره ناانصافي ده چې ته قرآن شاته غوزار کې، حدیث شاته غوزار کې او د پلاني او د علاني خبره مضبوطه راونیسي. زمونږ په دې دین کې دا قسمه تقلیدونه نشته. زمونږ په دین کې تابعداري د تابعداري د قرآن او د حدیث کول او د علماء خبرې منل هغه چې هغه موافقي د قرآن او د حدیث سره، او هغه خبرې پرېښوده په ادب او په احترام سره کومې خبرې چې خلافي د قرآن او د حدیث. موږ د علماء قدر کوو، د امامانو احترام کوو، زموږ د سر تاجونه دي، زموږ د سترګو تور دي او زموږ د زړه سرونه دي. خو دومره ده چې د قرآن او حدیث سره د هر چا سره د محبت نه زیات محبت موږ د قرآن او حدیث سره کوو. والذین آمنوا اشد حبا لله دا خبره مخکې تیره شو چې ایمان والا د الله سره په مینه کې بیا ډېر سخت دي، بیا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره په مینه کې ډېر سخت دي. دا د اهل سنت والجماعت او د اهل حدیث او د سلفیانو نښه ده چې هغوی قرآن او حدیث سره په مینه محبت کې ډېر سخت دي. نو دا خبرې پرېږدئ چې زما مذهب جدا دی او ستا مذهب جدا دی. مذهب زمونږ د ټولو یو دی او هغه اسلام. قرآن زمونږ د ټولو یو دی، پیغمبر زمونږ د ټولو یو دی، قبله زمونږ د ټولو یو ده،
امامان زمونږ د ټولو امامان دي، کاغه د سلور امامان دي او کاغه د دوی نه علاوه نور امامان دي. د سلور امامان امام ابو حنیفه رحمه الله، امام شافعی رحمه الله، امام مالک رحمه الله، امام احمد ابن حنبل رحمه الله، دا ټول زمونږ امامان دي. امام بخاری دا امام دی، یوازې په امت کې ورسېب سلور امامان نه دي، ډیر شي امامان دي. امام سفیان الثوری رحمه الله، امام عبد الله بن المبارك، امام اسحاق بن راهويه، امام مسلم، امام ترمذی، امام ابن ماجه، دنیا دی دنیا. او دا خبره کول چې په امت کې صرف سلور امامان دي، دا په امت باندې بدګماني ده چې په دومره غټ امت کې صرف سو امامان دي سلور، دا غلطه خبره. په دې دومره غټ امت کې سره پاسه 1400 کاله تیر شو، صرف سلور امامان پیدا شي. خود دغه امامانو له الله شهرت ورکړي، مشرتیا ولا ورکړي، خو دې دا مطلب نه دی چې دغوی نه علاوه نور امامان نشته. امام ابو حنیفه رحمه الله زمونږ مشر امام، په دې سلور امامانو کې مشر دی. هغه د تعلیم موږ لره کړی دی. یو کس ته تپوس کوي امام صاحب چې ستا خبره د قرآن خلاف راشي سبق کوو، غصه شو، د مخې سور شو، وایي دا تپوس ته کول دی؟ زما دا خبره به دیوال لره واچي خو په قرآن به عمل کوي. بل کس ورته وي امام صاحب که د حدیثو خلاف غصه شو، په حدیثو به عمل کوي. وی امام صاحب که د صحابه کرامو د خبرې خلافي، وی صحابه کرامو په خبره به عمل کوي. وی که د تابعینو او به دغوی نه بعد چې کوم خلک دي که دغوی د خبرې خلافي، نو بیا به دلایلو ته ګوري، ځکه چې بیا زموږ خبرې څه دي؟ یو شان دي. چې کله یو شان شي نو بیا به ته ګوري چې دلیل د چا سره دی. دا د امام صاحب هغه تربیت دی چې موږ له راکړی. او دا خلک موږ ته وایي تاسو امام صاحب نه منئ. امام صاحب منل خو دا دي چې کوم تربیت هغه تاله درکړی ته په هغې روان شي. او که اوس د امام صاحب وی الله دې زموږ ملاقات په جنت الفردوس کې وکړي، نو دې خلکو به هغه ته موابي ویلی، دوی دا موابي دی، دیم دا خبرې نه مني، او دیم په مخه وایي چې قرآن او حدیث. امام مالک رحمه الله وی هغه به د رسول صلی په جمعات کې درس کو، وی د هر چا د خبرې نه به چا اخیستی کېږي، څه پرېښودی کېږي، سوای د دې قبر والا نه وي د هر خبره به منئ. دې کې اشاره دې ته وکړه چې ګورې زما به ټولې خبرې نه منئ، کومه خبره کې زما سره دلیل نه هغه به پرېږدئ. امام شافعی رحمه الله پیری او حدیث وی شاګرد وته امام صاحب دا حدیث صحیح دی او صحیح دی، وی ستا په مذهب کې شته ته منی؟ وی دا غدا مخ تکسر شو د غسین ودرید، وی ارایت فی وسط زنارا، تتزن نصرانی ښکارم که څنګه؟ تتزه عیسائی ښکارم، یهودی د ښکارم، د ګیرجین د چرته لیدلم چې راوته ما چې د رسول صلی صحیح حدیث راځي ته زمانه ته پوښتنه کوي چې ته منی که نه منی؟ چې د رسول صلی حدیث راغی دا ته پوښ پکې به کوم ځای کې پاتې شو چې ته منی او که نه منی؟ امام احمد بن حنبل رحمه الله به وی زما تقلید مکوئ، د امام مالک تقلید مکوئ، د امام اوزاعی تقلید مکوئ، ولکن خذوا العلم، خو علم واخلی د هغه ځینه چې د امامانو ته اخیستی دی. هغه کوم ځای دی؟ قرآن او حدیث. نو دا د امامانو تربیت ته چې موږ له راکړی. نن سبا چې ډېرو خلکو ته ووایي چې دا مسله قرآن حدیث کې دي، خاصه موږ هغه پلار نیکه جو نه پوهېدو، لکه څنګه چې دي چې الله د مشرکانو خبره کوي چې موږ به د پلار نیکه په لار روان یو. نو ته ورته او نه پوهېدو په دې مسله کې ستا پلار هغه خطا و، هغه دومره غټ سړی خطا شو، نشي چلو شو، خطا په انسان نه راځي، په علماو خطا راځي، په غټ انسانانو خطا راځي، نه که بدر علی سي چلو شو. نو قرآن او حدیث تابعداري کوي، او د چا خبره چې د قرآن او حدیث سره برابري هغه منئ، د چا خبره چې برابر دې ته مه ګورئ چې دا سړی څوک دی، خو دې ته ګورئ دا خبره چې کوي چې دې کې دلیل شته او که نه. ندور مع الحق حيث دار وندور مع الدليل حيث دار. زمونږ منهج دا دی غوږو ته کولو کوي، موږ ګورئ د دلیل سره تاویږو چې کوم طرف ته هم تاو شو، په یو ځای کې ودرېږو نه، ځکه چې یو سړی دې مضبوط راونیو د رسول صلی الله نه علاوه، نو بیا به تالته ودرېږي، کیدای شي حق د نه په بل طرف تاو شي، ته به هلته پاتې شوی. خو موږ ګورئ په حق پسې تاویږو چې کوم ځای ته هم حق لاړ، که پاکستانی بیانوي او که افغاني بیانوي او که سعودي بیانوي او که مصري بیانوي او که سوډاني بیانوي،
او که ښځې بیانوي او که سړی بیانوي، که ماشومې بیانوي او که بوډۍ بیانوي، خو چې خبرې سره دلیل وي موږ له خبره منو. دا څومره ښکلی منهج دی. دا منهج خو زموږ د ټولو دی الحمدلله، دی که نه دی؟ دا خو ټولو منهج دی چې قرآن او حدیث به منو په فهم د سلف صالحینو. زموږ د دین مشران چې څنګه پوه شوي دي په قرآن او حدیث، هغه شان به پوهېږو، د هغوی نه به مخکې هم نه ځو. دا هم ډېره اهمه خبره. بعضو کسانو ځان ته په کور کې چې دی قرآن او حدیث یې او چې دی پې څنګه پوهېږي فتوې ورکوي. نه، ته به ګوري چې دا حدیث خو صحابه کرامو هم اورېدلی، خو هغوی په دې څنګه پوه کړی ځان، هغوی د دې حدیث نه څه فایدې راغستې وي، هغوی د دې آیت څه تفسیر کړی و، نو بیا به پې عمل کې. بعض خلک د ځان نه بچې قرآن او حدیثو سره پراته د ځان نه مجتهد جوړ کړي، مجتهد الدهر او فقیه العصر، د چا پلار به ورسره بیا خبرې وکړي. نو دې ته به پکې ګوري چې د دین مشران څه وایي، صحابه کرام څه وایي، امامان په دې مسله څنګه پوه شوي دي، تابعین پې څنګه پوه شوي دي. نو د دې ټولو علماو قدر او احترام په موږ باندې واجب دی. خو موږ ته هم دې علماو دا تربیت ښوولی دی، د قرآن او حدیث په رڼا کې راته ښوولی دی چې کوم ځای کې زموږ خبره د قرآن او حدیث خلاف و، نو هغه به پرېږدئ. تاسو ټول د دې خبرې ما ته پته لري چې د الله د رضا لپاره ما سره محبت کوئ، الله سبحانه وتعالی تاسو ټولو قدر او احترام وکړي، الله دې ستاسو سره محبت وکړي. خو محبت دا نه دی چې زه په ګډوډو سر شم تاسو هغه ګډوډې منئ، زه کمزوري خبرې کوم تاسو منئ، زه د قرآن او حدیث خلاف لیکم تاسو یې منئ. محبت دا دی چې کوم ځای کې زما خبره کمزوري د قرآن او حدیث خلاف وي، نو هلته هغه خبره پرېږدئ او زما پکې م اصلاح وکړئ چې ته دې خبره کې خطا یې، په ښه طریقې سره، په ادب او په احترام سره. دا دې خلکو په موږ باندې هسې بهتان لګولی چې دوی د علماو بې ادبي کوي. الحمدلله زما د دعوت په دې باب کې څه د پاسه 8 کاله وشو، او په موږ باندې څوک دا نشي ثابتولی چې د اوسه پورې موږ چاته کنځلې کړي. امامان خو غټ امامان دي، دا اوسني چې کوم دي چې د مولا ګوټې غونته کوي او کنځلې منځلې ډېرې کوي، موږ هغه ته هم کنځلې نه کوو، مولا ګوټې. او د عام خلک هم په موږ پسې ډېرې بدې ردوي. موږ چې دوی ته الحمدلله کنځلې نه دي کړي، نو موږ به د دین اغستنو ته او د دین اغستورو ته کنځلې کوو. څوک ته ثابت کوو چې چا ثابته کړه، نو چې څه قسمه جرمانه او سزا ماله راکوي، نو تاسو ټول پې ګواه شئ چې زه ورته تیار یم، خو په ما به یې ثابتوي چې او تا په پلاني درس کې په پلاني امام صاحب پسې کنځلې کړي دي او پلانی امام دې دغه بې ادبي دي کړې ده او دا دې کړې ده. الحمدلله دغه زموږ ټول مشران دي. الله دې موږ په قرآن او حدیث باندې مضبوط ساتي او د دې مشرانو سره دې الله زموږ ملاقاتونه په جنت کې وکړي. ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق، او مثال دا کسانو چې کفر کړی دی په شان دغه سړي دی چې اوازونه کوي، بما لا يسمع الا دعاء ونداء، هغه سارو ته چې ناوري مگر اواز او چغه. سناشنا مثال الله ذکر کړی دی کافران. الله وی دوی نه پوهېږي، لکه یو شپنکی چې ګډو بیزو ته اواز کوي، نو دا ګډې بیزې پوهېږي چې څه وایي؟ ها، خو د دې ورته صرف په غوږونې اواز لګي، بس چې موږ ته اواز وشو، خو دا پته ورته نشي چې څه دي. دغه شان د دې مشرکانو مثال دی چې هغه غږ خو پې لګي، اواز ورته رسي، خو په دې خبره باندې پوهېږي نه. صم بکم عمی فهم لا یعقلون، دوی کاڼه دي، چاړهګان دي، ړانده دي، نو دوی عقل نه لري. یا ایها الذین آمنوا، ایمان والو، کلوا من طیبات ما رزقناکم، خورئ د پاک هغه مالونو نه چې ما درکړي دي تاسو ته. د ځان نه حلالول او حرامول مه کوئ. واشکروا لله، او شکر وباسئ د الله، ان کنتم ایاه تعبدون، که چېرته تاسو خاص د هغه بندګي کوئ. حدیث کې دا راځي، په صحیح مسلم کې دا حدیث دی چې کله یو انسان ډوډۍ وخوري او اوبه وڅکي، څه شی وڅکي، او د هغې نه بعد د الله شکر وباسي، الله ترې راضي کړي. د الله شکر وایسته د خوراک نه بعد. انما حرم عليكم الميتة
یقینا الله حرام کړی د پتا سو باندې مرداره والدم او وینا بیول شوی ولحم الخنزير او وخد خنزير وما وهل به لغير الله او هغه چې आवाज وکړي شي باغی باندې د پاره د نزدېکت د غیر الله الله سه حرام کړی نو دیږي ک الله بیان کړی چې ماده د حرام کړی حرام کارونه خو نورم شتي حرام خوراک نورم شتي الله ولې د صدور ذکر کړو د خاص په دې ذکر کوي چې عربو به خصوصا د سلور شینه جایز ګڼل نو الله وی چې مردار حرام ده سیوی د وی مردار نه چې هغه حلال ده کما ها د دریاب مرداره چې کوم ساروی په دریاب کې وسی او هغه مړ شي نو دا خوراک سره جایز دی او هغه وینه چې به ولکې ساروی حلال کې پاور کې کوم وینه چې کنه دا حرام ده ولحم الخنزير غوخه د خنزير وما وهل به لغير الله او هر هغه شی چې باغی باندې د غیر الله د پر आवाज شوی په دې کې یوازې ساروی نه دی هغه شمی هغه تیل ساروی اوریجی چینی چې د غیر الله په نوم باندې نظر کړی شي د ټول حرام دي د خلک چې درګاونو ته ځي مشرکان صرف ساروی خو نه وړي کنه قسمه قسم شینه راغستي په دې ټولو باندې د غیر الله د پر आवाज شوی دی فمن اضطر غير باغ ولا عاد نسوک چې محتاج شو چې نه دی طلبکار د خوند او نه دی زیاتې کوونکې فلا اثم علیه نشتی ګناه په هغه باندې یو سړی دی محتاج شو سخ نور هیڅ خوراک ورته نه میلاوي او صرف د خنزیر غوښه پرته ده الله وی دی خوړی شي خو په دوه شرطونو غیر باغ چې نه به طلبګاری د خوند لپاره به نه خوري ولا عاد او نه به زیاتې کوونکی څومره چې ضرورت هغه وخوره او چې سړی لګیا دی و دومره وخوره چې ته پې لري مرګ نه څه شي بچ شي بیا به مخې ته حلال خوراک وکړي د هغو دپاره جایز ان الله غفور رحیم یقینا الله بخونکې مهربان دی ان الذين يكتمون ما انزل الله من الكتاب یقینا خلق چې پټي هغه چې نازل کړي دی الله د کتابنا بیا رټنه د خلکو ته چې حق پټي ويشترون به ثمنا قليلا او اخلي باغي باندې لګ دنیا زموږ په دې امت کې هم دي سیمبولیان شتي ګوري چې حق پټي د پیسو د پاره د دنیا د پاره الله بول سزا ورکې دي توکل اولئک ما یاکلون فی بطونهم الا النار دغه کسان نه چې په خپل خېټو کې مگر ور ولا يكلمهم الله يوم القيامه او خبري بنکې د دوی سره الله په ورځ د قیامت ولا يزكيهم او نه پاکي دوی لره الله به د ګناهونو نه پاکي ولهم عذاب أليم او د دوی لپاره عذاب دې دردناک اولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى دا کسان دي چې اغستې د گمراهي په مقابله د هدایت کې والعذاب بالمغفرة او عذاب اغستې دي په مقابله د بخانه کې فما اصبرهم على النار نصدیر صبرناک دی دوی په اور باندې څومره صبر دې په دې اور باندې ذلك دا عذاب بدي وجده بأن الله نزل الكتاب بالحق يقينا الله نازل كرده دا كتاب بحق سرا دا عذاب د دې درسه دي چې دا کتاب الله په حق نازل کړي دي او دا غره طرف نه دوی په اختلافات وکړو دا خبره نه مني د دې درسه عذاب دي وإن الذين اختلفوا في الكتاب او يقينا كسان چې اختلاف کړي دي په کتاب کې لفي شقاق بعيد خامخ مخالفت کې دي لري د حقنا دا خلق الله د حق نه دي لري
چا چې اختلاف کړی دی او د حق نه مني. حدیث چې زموږ د درس اختتام ته ورسېدو ان شاء الله سبب د 100 نمبر آیت نه شروع کو او الله سبحانه وتعالى دې موږ په قران او حديث باندې پوه کړي او الله سبحانه وتعالى دې موږ له توفیق راکړي قران او حديث باندې عمل کولو. هذا وبالله التوفيق وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.